شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. بشکا په جنورو کې بدترین جانور څه کوم دا د الله په نزد هغه خلک دي چې هغوی کفرون دي او ایمان نه راوړي. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. هغه خلک چې تو هغو سره وعده معاهده وکړله بیا هغوی هرې پیرې خپله معاهده متوي او هغوی ډریږي نه. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. کچېرې ته هغو په میدان جنگ کې بیا مندې نو هغو ته داسې سزا وویر کا څه هغه نه څټه کوم خلک دي هغه هم منتشر شي کیدای شي چې هغوی نصیحت حاصل کړي. اوس اردو کې ترجمه کوم. ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. बेशक जानवरों में से बदतरीन वो लोग हैं अल्लाह के नजदीक जो काफिर हैं और ईमान नहीं लाते. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. वो लोग जिनसे आपने मुआहिदा किया फिर वो हर बार मुआहिदा तोड़ डालते हैं और वो डरते नहीं हैं. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. फिर जब तू उनको मैदान जंग में पाए तो उन्हें ऐसी सजा दीजिए कि उनके जरिए उनके पीछे के लोग भी मुंतशिर हो जाएं शायद कि वो नसीहत हासिल कर लें. इन शर दवाब عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. आगा खालक से आगा कफिरों दी आगुई बदतरीन खालक दी जानवरों ना बता दी. दिन मुराद दा आयो तो अंदी सर अल्लाह का नहीं मिलता जुलता आयो तो आगा मु दा अनमी सिपारी आखिर किया वेल अंदी सूरह अनफाल की आगे क्या अंदाज़ ली शुरू आगे जो तफसील सरा दी बयान वयलो सकनी आगा खालक से आगा कफिरों दी आगा जानवरों ना बता दी. बस मकी पदा सूरह मखलूकात अल्लाह रब्बुल इज्जत पदा खिस्मा की बोंदी पैदा करी दी आगन के अटोल ना बदतरीन खालक दागा दी जानवरों ना दगो बता दी. चुनाचे शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह तफसीर अजीज़ी की दाली कली दी सदा जानवरों ना इंसानों आगा इंसानों से आगा दी अल्लाह ना फरमानी दी दागो ता बदतर ना वेली वयली फरमाई तो वाजा दादा स जानवर सुकुम दा kana आगा सकला दी मालिक हुक्म मुतमिलोशी नो आगा बया अखबल ख्वाहिश वरस्ता की दी मालिक हुक्म मखकी की तो जानवर ता पांडा वो चवा दी वखू वाला او आगा ता सुकुम दा kana जोन सरे रावण का तेरा अवल चू वराय रहू नो आगा जानवर सुकुम दा kana तो न जोन न की वई तो वई ना ना सुबुर न तो मोदा पांडा खत्म नहीं करी स्पाई बे सुकुम दा पमाड़े लग्या वी आगा ता शपिला कुया तेरा चू जंगल ته چو فورا تو سره ونی هغه خپل مړې پرې د خپل ټیکاله پرې د مالک حکم ده یو انسان څکلا نافرمانی ته لوس وچی هغه بیا د رب حکم څخه د ګوره مچوره خالق د سیدی څنګه اذان تر دکان بندګي جمعې پوری د توسو حشر خپل کسه دا چې مته کې د توسو حشر خپل کسه دنیا جامه ډاکوي او چې الله او د رسول صلی الله علیه وسلم خبره کیږي قرآن ترجمه کیږي بیا ته په دشمي کسون راکې نور ټول وتختی نو خبره دا شایدا څ نافرمانی انسان ته الله رب العزت فرمایي دا څنګه ورنه بتا دی بهرحال دبل یو کې الله رب العزت فرمایي چې کله دا غسرت معاهده کوي نو دا تو سره معاهده متوي دا حضور صلی الله علیه وسلم څخه کله مکی معظمینا مدینه منوره ته هجرت وکړل نو حضور صلی الله علیه وسلم اختم کې دعا کړونه فرست پرایورټي په تور باندې وکړل اول کړونه دا وکړل یو دا اسلامي قومیت مکینه کوم خلق المهاجرین او مدینه منوره کې کوم خلق اختم کې دغه تعصبات او زیدونه کینه دا شیان زغدي لکه د مو پښتنو کې دي کنه مو کله کله زدي د مو خپل د پښتنو ولا کلچر کسو او د پیغمبر اسلام زماني ولا هغه کلچر ز پړو نو زمو ته بالکل د سلاګي چې لکه مو د ماغو چې تکاپیو اما غان منا زیدونه مغان منا کسونه مغان منا جهالت هغه په مو کې شته مو کې د پړه لیکا او د غیر پړه لیکا هیڅ فرق نشته یو پی ایچ ډی ورکا هغه پښتون وی دي دغه لکی وی او یو بالکل جر جاهل هغه څوک دا کنه ټول اوري غره کې وزي چرای کنه ته دی هغه په بیهیو کې دی هغه په رویه کې فرق وکړي هیڅ فرق نه وي کله ته هغه سره معاملې روشي دا پی ایچ ډی کاس په مغان منا جاهل خيجي چې د کوم دا کنه دغه شپون دا نو دی عربو هم دا منا جهالت حضور صلی الله علیه وسلم صحابه کرام باندې داسې مهنت وکړو کله چې مهاجرین ځون سره مدینه منورې ته ورسېدل نو دی مهاجرین او دی انصار مانځ کې مواخات قائم کړل څه تاسو خپل منځ کې ونه چنانچه هغه وکی سره د سکاوډو نه زیاته مینه خپل منځ کې پیدا شول د مخ کې ایتونو کې د دې ذکر روان ده ان شاء الله په تفصیل سره یاد نو یو چې کوم د اسلامي قومیت قائم کړلو د مسلمانانو مانځ دویم کې کوم دا کنه چونکه پیغمبر اسلام څخه مدینه ته راغلل نو حضور صلی الله علیه وسلم پسې کفرون لګیدلی لکه څنګه مکه کې نه پرېدول سي مدینه کې نه پرېدول نو مدینه کې پیغمبر اسلام اول کور دا وکړلو سو معاهدی وکړل يهوديانو سره معاهده سره د څه وکړه چې پیغمبر اسلام هغه يهوديانو هغه ځای کې یو اوس او خزرج د مشرکین دوه قبایل او درې غاټ قبایل چې کوم دا هغه دي يهوديانو په دې کې دلو بنو نذیر بنو قریظه بنو قینقاع دا غاټ قبیلې دي يهوديانو دا سره پیغمبر اسلام دا معاهده وکړه چې بيد سي چل دا چې موږ تاسو به یو بل کام نه کوو په مدینه باندې ته چوکا حمله اور کیږي کپه مو کیږي ک يهودي پتو کیږي د هغه دفاع به موږ تاسو مشترکات ور باندې کوو او دغه خبره بداوی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کدي دوه فریقو ماځ کې
یا د دوه شخصیاتو په مانځ کې لنجار راغله نو د هغې لانجې اخري فیصله هغه به د محمد صلی الله علیه وسلم دلته څه کومه فیصله وکړي هغه به منلی شي دا نه منه څو خبرې وي هغه وکړلی شوي اوس د یهودیان چې کوم دا حضور اکرم صلی الله علیه وسلم په هغه کې راوستلو معاهدې کې راوستلو څه کله یې راوستلو اوس ظاهره خبره ده چې هغې معاهدې تحت دا یهودیان پابند وو چې د پیغمبر اسلام کام دغه نه کولی خو اول څه کله جنګ بدر کېدلو نو جنګ بدر کې چې کوم دا کنه دغو لوړلو بقاعده مکې ته ورغللو هغه ته ویل چې پیسې مدیر کوو اسلام مدیر کوو روشه په محمد صلی الله علیه وسلم حمله وکړي چنانچه هغه په دې باندې انکریج کړلو دې باندې چې کوم دا هغه تیار کړلو چې تاسو روشه چنانچه هغه روغلل بدر کې مقابله وشوله څه کله مقابله وشوله نو اول خو کوم دا کنه په کور دا شاید چې يهوديان د هغه معاهدې تحت هغه مسلمانانو سره ملګری کړی وای ملګری خو نه وکړه الټا کفرونو سره ودرېدل پټ پانا نو حضور صلی الله علیه وسلم جنگ بدر کې کفرونو ته شکست ورکړو څه کله ویر کړو د يهوديانو یو قبيله و بنو نذیر نامه دی هغه یو مشر کعب ابن اشرف يهودي دا کوم دا ډېر لوی شاعر و دا ویرغلو مدینه مکې ته او هغه خلکو ته کوم دا کنه وزن مزریا او توکل ډېر وته وشړېدل شعرونه وته ویلو او اخ ټیم کې کوم د دې خبره وکړه چې یاره اوس خو کوم دې ته کله چې مدینه کې خبر ورکړو چې کفرونو ته د شکست محمد صلی الله علیه وسلم ورکړو نو دی ویل چې یاره داسې بنوي او کته سي وی نو بیا خو د ځمکې چټ د ځمکې مخ نه بهتر ده یعنی مطلب دا شاید بیا مرګ بهتر ده چې مړ شو دا څنګه چل شو بیا بقاعده ویرغلو هغه کې وسلونه وته وکړو شعر او شاعري وته وکړلې او هغه ته یا جذبه ویر وسله وته د تاسو بيدي شي بدل وکړي خیر څه کله د مدینه ته راغلو حضور صلی الله علیه وسلم خبر شو پیغمبر اسلام ته ویل چې ته مو سره یمو غدي خلاف ورزي وکړه نو دوه فورن کوم دا کنه په مفایو تلفای شو لازم پوی نشو نه خبر نه ودی خیر پیغمبر اسلام دوباره سره نوې سره معاهده وکړه څه وایي کړه دا ډېر شریر انسان و دغه کې درې قبیلې وي یو بنو نذیر وو یو بنو قینقاع او یو بنو قریظه د دې بنو قینقاع ولا خبر به ان شاء الله سبو آیات سره دی تعلق دا هغه سبو یې هغه به د هدی وکړه دی وادي خلاف ورزي وکړه او بنو قریظه وکړه د بنو نذیر د کعب ابن اشرف يهودي څوک دا کنه داغه دې څه چل وکړلو څو اول خلول مدینه مکې کې خلکو ته هغه وکړلو تکلیفونه وته وکړلو چې الله پر اچي حمله پوکه بیا دې ته روغلو نو څه چالي وکړو چې پیغمبر اسلام ته جواب وکړلو چې مو ته ټیکانه د مو په لروشل حضور صلی الله علیه وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو بل صحابي پیغمبر اسلام څنګه سره روان تل ترته نو هغه ځکه پیغمبر علیه السلام دغه یو هغه لوند کینه ول یو کور یو دیواله خو ته تاسو دې کینه تاسو څه کاس رچې اوس مبيای هغه ځکه پوسه په چات باندې یو ته یو کاس کینه ول هغه ته دایلی و چې دغه بزرګ ته دې کینه او څنګه پوښي نو هغه ته دغه هغه ور کړو دغه ژوند د چکی کا پارت دی هغه ژوند د دار تابع دی ژوند دی ولا او ته یلی و چې دا په پوسه نه په محمد صلی الله علیه وسلم راوچای نعوذ بالله د شهید کولی وتا پلانینګ جوړ کړو نو څنګه چې پیغمبر اسلام کې نستلو جبرئیل امین پیغمبر اسلام ته راغلل چې ته سم سبا جوړه د غلغه چکشه پیغمبر اسلام بس د غلغه نه باندې کې چکشو چې بس دوباره راځم د سي اندازې هټلل نو پیغمبر اسلام چکشولو او چګیدلی سره کوم دا کنه بس سیده راغلل مدینه ته څکله راغلل نو پیغمبر اسلام پوښتنه صدا خالق دا انسان بچای سره نه دا کعب بن اشرف نو حضور صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته راغلل او پس ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغلل نو پیغمبر اسلام داسې مجمع کې صحابه کرام نو وای فرمایلو چې کعب بن اشرف مارګ زغونه تاسو ته چوکشتو وای چې زې مړکاو نو یو صحابي د حضرت محمد ابن مسلم رضی الله عنه غوته چکشل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زې مړکاو کوم ته لګي جزات روکه چې بیا هغه ځکه چې خبره تر وی چې زې واکه مطلب چال وال کې د سیوانی خبره هغه به ظاهر درویږي خو داسې بنوي چې مکمل درویږي خو لکه زبر د سیوانی خبره کاو نو پیغمبر اسلام ته اجازه ورکړه چې سید وکړه څه وکړه بهرال پیغمبر دوه کوم دا کنه دا محمد ابن مسلم رضی الله عنه ته روان شول نو ځون سره یو ملګرو دی هغه حضرت ابو نایل رضی الله عنه یو داو یو عباد ابن بشیر رضی الله عنه یو داو یو حارث ابن اوس رضی الله عنه داسې درې څلور صحابه کرامي نور دا ویلو سره څه خیر دا ویرغلو کعب ابن اشرف څخه د مدینې نه لری دی يهوديان او بدوی داسې 4-5 کیلومتر فاصله کې مدینې نه لګ لری د کلی نه منا غرونو په ساري داسې کلی جوړی کړی مګ کې وته نو دا محمد ابن مسلم رضی الله عنه د کعب ابن اشرف ملګرو دي ته تویر غلل نو د کعب ابن اشرف ته دی زیرا تو ته پاتې د محمد صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړل دا خو مونږ د زکات غوړي او داسې پیسې نه غوړي او سره شتوانه دي خدای شتو بستانګه شي یو د شینونه خو څو کو دې مې ایمان پر وړل دا نو د کعب ابن اشرف د وته چې ودارېګا یا خطر تاسو نور کسا تاسو سره به نور څه نه کوي تاسو به تم به زید ونه روشه خپل تاسو ته مو یلو کنه به مناله منا نو دیو ته بس سو کو خبر ال وسلګه غلام په کور با او کا غلار ترو کې په کارځي باندې نو کعب ابن اشرف ته ویل چې الله ته تاسو باور نشه کوي البته مو سره به رهن کې په بندخاني کې چې شکی ګډه
دغه ته ویل چې بس صحیح ده وایي چې شر سره کېږي نو دوی کوم دا کنه خبيث خډیر دوی دې چې داسې چال وکړي چې تاسو خپل خځې مو سره په امانات کې رحم کې کېږي نو محمد ابن مسلمه رضی الله عنه فرمایلی چې دا خاطر دی به غیرت خبره ده چې خپل خځې ته رولو او دغه خبره ده ته دوره حسین او جمیل نوجواني څه پته لګیږي یاره نو هغه ته څه ټیک شو کدا نه کېږي بیا خپل بچی زمن مو سره رحم کې کېږي دغه ته ویلو چې یاره دا خاطر لوی پیغور ده چې به مو دا بچی رستر شي خلکو ته پیغورونه کوي چې مغای کنه مغه سړي زوای په 200 غنمو کې څه کوم دا کنه ته بندخانه کې کینه ولا وی پلنی سره نو کابه ابن اشرف ته ویلو چې بیا چې شر سره کېږي دغه ته ویلو چې تاسو چال وکا چې ته پاتې د سنن سره مو ته دی وسلې ډیر سخت ضرورت هر طرف نه مو سره مو باندې حمله کیږي خو باوجود دې مو د وسله به سره کېږي دی ته ویلو څه صحیح ده دا چې چال وکا چې مسخوتان روشه بس موتر وسله ته روړه او هغه یوسه غلا یوسه چنانچه مسخوتان دغه د تویره تیاری کی تویره غللو نو دغه ته یو میټینګ کړو حضرت محمد بن مسلمه رضی الله عنه ته فرمایلی چې زبې د طریقې سره سار کې رانی څنګه څنګه د وختو ته لوس وروچو یو د ستر وختو څنګه پوه شې چې وختو کې مضبوط ونی ولا بس دستي ونه سار شو کوي با خیر دا ویره غللو نو دغه ابو نایل رضی الله عنه په دغه کې دا دی کعب ابن اشرف رضای ورور مطلب دا چې دی وی خدي تایر ودلو نو دا څه وایي چې پر دې ورونه شو یو قسم نو دی باندې دی آیت موت کولو خیر هغه مسلمان ویل غاګه وته خو پوساو کلی کیو غاګه وته وکړو نو دې پوسنه سترګه وته وکړو ولې دې خاطر کوسي نو دې ماغه تازه وته کړاو او ډیر حسین او جمیل خزه کړی و نو اخذ دې ته چې تاسو مسلمان د ما کوسیګا نو دوی ته نه دوی خبره نه ده ابو نایل راي مورور ده او د محمد بن مسلمه د امام الګر د هیڅ خبره نه ته غبراویګه ما واغه ته ویل زیاره داسې موت دی ویني بین رچینو نو دوی ته یې چې داسې چال دا شریف زاده څوک دا کنه هغه ته کای شپې په نزی باندې ویلې دی پاره چې وګوري یا کنه شریف سړی ته انکور نه د پکور ورتل پکور زده تا ورڅم حاجی ته څنګه صحیح ده نو دوی کله روغللو اوس دا څوک دا کنه خو فرندلی ملکوت سره وکړو جوړ تاسو څنګه چل خیر ده بس د خبرو کې ځون سره روان کړو نو د محمد بن مسلمه ډیر سره فرنک وو ډیر فری وو سره نو ته ځنن خو ډیر خوښتا بیندنه چی نو هغه دوی چې د دنیا قیمتي ترين اتر استعمالو او دویمه خبره ده چې د عربو حسین ترين خزمو کړی دا او معطر او خوشبودار خزمو کړی دا ځکه د مونږ بینسي نو د محمد بن مسلمه رضی الله عنه ته یې چې کسیدای تو سار له بین کو د خوښتا بیند د سار نه چې تیل د والدي او ته ویلینا نو هغه ډیر فخر سره د سار وتر مخ کې کو د محمد بن مسلمه رضی الله عنه پیږي سره د سارونه بین کو د نور ملګرو ته دي چې تاسو یا بین کې او څنګه خوښتا بین تاسو اتر تاسو لیدلی دي هغه منیا بین کړو هغه نه باندې کوم دراسه څوک قدم سره نور وخستل بیا یو ته ویل محمد بن مسلمه رضی الله عنه کې د بین خدمت ډیر خواندر کوي ته ور بیا د سار دی لګره یو رخ بین کو ملګریونو هغه بیا سار ونږدې کو نو باز د ساري ونږدې کو نه دي دغه هغه ورکه خاخه کې د خپل غوتی دا وختو کې وتا بس هغه بل ملګری خاصه ته ور پوي کړو او دواته کتوره تیر نن زمانه نه لایټینګ خناو ز بجلی وی شان سی وی ټی شو تا کتوره تیر بس هغه کوم دا کنه هغه بل صحابي توري کې تیاری وته داسې تیری کړی چې بالکل خراب سره ونه کپړای وشو کول بس هغه مغه کې پریک دیولو باډي او د ساره ونه راوخستلو پیغمبر علیه السلام ته راوړل داسې سبیدان ټیمو ته پیغمبر علیه السلام ته راوغللو نو پیغمبر علیه السلام ورته مبارکي ورکړه دغه ته خیر مبارک نه ویل ته ته مبارک نو بهرحال سبعی څه کله شولو نو يهوديانو باندې ته تبا غاډه شو لکه صدا دغه کې مشراو او داسې لکه چاپمار کوي دغه کړی و ستان منه چې ته عربو کې دان منه مملي نه کېدلی نو هغه ډیر سخت غبرو شول پیغمبر علیه السلام ته خبره وکړه ګلای وکړه پیغمبر علیه السلام ته فرمایلی چې ګوره دی به شعر او شاعري کوله او په هغه شعر او شاعري کې به د مسلمانانو زنانو په خبرې کولې پیغمبر علیه السلام ته به زیارې خیره ورکی کولې باوجود دې چې د موحده کړی و امدان منه بنو قریظه د دوت کوم بل شاخو د بنو نذیر کوم د کنه بیا پیغمبر علیه السلام مدینه منورې نه و بسل سکوت محاصره وکړه او نه تو شول بس سعودي ته رسي شول چې موږ بنو قریظه امدان منه جنگ خندق کې بدعهدي وکړه نو حضور صلی الله علیه وسلم هغه نار تو شول او چاپیر شول او دغه تفصیلی کې ساشتو د ان شاء الله بیا چې تاسو نن ټیم کام دا خو دوره دا څ دغه بنو قریظه کوم دغه ته د سازون ملو شو څ 400 کسان دغه ځوانان دا پیغمبر اسلام کې لین راکوش کړو مړی کړو او یو کندې وته کندلی وخت ورچول او خدي یو زنانای څوک دا کنه دایونه وینځي او غلامونه ورکو نه جوړ کړو نو الله رب العزت دې ځکه ته فرمایي چې فإما تسقفنهم في الحرب کا جان کې د بیا مندلو فشرد بهم من خلفهم دغه سزا او تویر کا چې دغه پسې څه چوک کومي لابیز ورپسې دي چې هغه ته دغه دربلګي
هغه ته پته ولګي وړر شي چنانچه دی حرکت سره د مکی ولا قریش وړر شو محمد صلی الله علیه وسلم کو چې سره د معاهده خلاف ورزي کوي بدان عمل وسره کوي هغه د 400 کسونه ته هغه مړو کعب بن اشرف ټولې چې کوم دا کنه نو هغه باندې ډور تاریخ ول چنانچه هغه نه بعد غزوه خندق نه بعد هغه سره د حمله سوچانه د کړه بیا پیغمبر اسلام مقامونه فتح کړل ان شاء الله مزید دی بنو قینقاع ولا خبره د مخ کی آیات کې د واخر د الحمدلله والعاقبة للمتقین صلی الله علیه وسلم محمد و علیه